صديق الله صديق سے بلا بلنا ورکو خدایا جبه پیدا کړم خدایا جبه پیدا کړم کوم خلای چې وینم زه یې وړایم صديق الله صديق سے السلام علیکم ټول ناولون دي خو زه کمبر پختو از بیجر کې چې کوم مشر د جون اکبر اکبر سے بلا ډیر هر کلا یم مسلم شته یان چې خپل پروګرام مو ساتن کړو شروع کړای راي دا سه مونږ مخ په وړاندې څو دا سه مونږ دا کړا کو سرای نور مالګری یو کم نوس مالګری چې یو ډېر سړي ما شو ورکړا وي تاسو یم وخت ډېر نه د خلم غزل په شریک کوم غسه درې جوزات غزل سر لیک تایم بہت وړ لیکي به دا بیا هم باف چې نشا چې پکې نیوي داسې بنګ مې په کار نه دی نشا چې پکې نیوي داسې بنګ مې په کار نه دی او چې جوړ تر لونګین نشي لونګ مې په کار نه دی شیر بلې چې آدم غوندې استې چې ورته ګوره جنت پرې خود آدم غوندې استې چې ورته ګوره جنت پرې خود چې دا یوې چې دا یوې خدای ګلنګ ګونګا غنم رنگ په کار نه دی آدم غوندې استې چې ورته ګوره جنت پرې خود دا یوې خدای ګونګ کړه غنم رنگ په کار نه دی واشنا چې می په غوګه اورې دلې دی یو زلې اشنا چې می په غوګه اورې دلې دی یو زلې او باغې ستا د بنگلونه بل یو شړنګ می په کار نه دی او په سپینه خوله نن را ته سپین وویل صادقه په سپینه خوله نن را ته سپین وویل صادقه او دستانه چې بغیر شي بل ملنګ مې په کار نه دی غزل سر لیک ته چې دا خوار ولس به مې واکدار شي کله دا خوار ولس به مې واکدار شي کله او ناقرار زړه به مې قرار شي کله میرا بونی دا خوار ولس به مې واکدار شي کله او ناقرار زړه به مې قرار شي کله و چې بیگا یو س سبا بل سوای چې بیگا یو س سبا بل سوای په دې یارانو مې اعتبار شي کلا چې بیگا یو س سبا بل سوای په دې یارانو مې اعتبار شي کلا و هغه یاران مدام په زړه کې ساته هغه یاران مدام په زړه کې ساته چې په سختې کې دې په کار شي کلا او شعر چې مل مې دا فکر دې لډېرې مودې مل مې دا فکر دل ډېرې مودې چې خپل پردي به مې په لار شي کله او مطلب زه چې دا پرې کا بیا لاسونه مړاوړي بس دا پرې کا بیا لاسونه مړاوړي بس او چې لیوانای صادق په دار شي کله وخره کولو ډېره